نن چې مونږ کوم ټاپک ډسکس کوو نو هغه د ډوزج فارم کې مونږ سره کیپسول مونږ سټڈی کوو. کیپسول نه دی دا هغه ډوزج فارم دی چې دې ته مونږ یونټ ډوزج فارم وایو. لکه ون ټایم کې دا یونټ کې لکه یو ټایم کې دا کیپسول یوز شي. لکه داسې ته نه شي کولی چې کیپسول نیم کا لکه ټیبلیټ دا دی دا ته نیمولی هم شي بای لیئر هم جوړولی شي. سیرپ تا کولاو کو نو هغه ته سار غرمه ماخام یعنی پورا هفته هم خوړی شي. خو ون کیپسول به ته ون ټایم کې خوری. دې ته ځکه یونټ ډوزج وایي. صحیح ده یونټ ورته ځکه وایو چې په یو ټایم کې او دې کې مونږ سا اچوو پاوډر پکې دننه اچوو یا پکې نور مکس انګریډینټ اچوو چې کوم مونږ سره پرسکرایب شوي. صحیح ده. نو په دې کې اوس مونږ سره د کیپسول مونږ سره سالډ ډوزج فارم دی. سالډ ډوزج فارم دی چې په دې کې دننه میډیکامنټس انکلوز دي. دننه پکې څه پراته دي؟ میډیکامنټس. میډیکامنټس مطلب دا دی چې کوم میډیسنل ایجنټ دی. لکه فار ایگزامپل مونږ پکې اسومیپرازول اچولی دي یا هم پکې اومیپرازول اچولی دي. نو دا دننه اومیپرازول او د دې سره پکې نور سیزونه هم ملګري کړي لکه سټارچ وغیرہ شو کنه. ٹھیک دا. او دا سالوبل دی. دا کیپسول په کم سیس کې پراته شي دي؟ په کم شل کې چې پراته دي کم بکسه کې پراته دي. دا کیپسول معنی اصل کې څه ده؟ بکس صندوق. ٹھیک دا. نو دا سیس چې کم دی دا صندوق چې دی کم دی دا سالوبل دی. خو چونکه دا به مونږ کم یو دغه کوو فوډ گریډ به دغه کوو بایو ډیګریډیبل ہوتا وای. بایو ډیګریډیبل دا دی چې لکه زمونږ په لایف کې دا ہلکی گی لکا باڈی کے دا ہلکی گی نہ چدا پگے جو اندے پاتے شو دوئی تے لاڑ نشی. نو اول دا سپلٹ ڈاؤن شی چ معمولی واٹر موتا ملاو شی معمولی فلوئڈ موتا ملاو شی او باقی دن نہ چکم دے دے کم میڈیکمنٹس دیا بر ریلیز شی. اب اتالے چکم دے تھراپیوٹک ڈوز تھراپیوٹک ڈوز پتہ ور کار در کیو. او دا شل چکم دے دا سنا جوڑ دے دا شل دا شل دا سنا جوڑ دے دا جیلاٹن نہ جوڑ دے دا سنا جوڑ دے جیلیٹن. جیلیٹن منگا سرا جیلیٹن منگ سرا دس نہ جوڑ دے. جیلیٹن منگ سرا یو دا سے مٹیریل دے چہ دا منگ سرا دا وائٹ کنیکٹیو ٹیشوز نہ جوڑے گی. دس نہ جوڑے گی کنیکٹیو ٹیشوز نہ دا سکن نہ ٹھیک چلا او دا بونس نہ دا بونس کے دس نہ جوڑے گی دا کولیجن نہ جوڑے گی. کولیجن چې کم دی یو پروټین دی. سی شه دی یو پروټین دی او دا مونږ سره د کم پروټین نه د فایبرس کنیکټیو ټیشوز د پروټین نه پروټین کې د کم پروټین نه د فایبرس کنیکټیو ټیشوز نه. او دا سیسیز دی دا کولیجن چې کم دی دا مونږ د بونز نه اخلو. د څه نه اخلو؟ بونز نه د اډوکی نه. خو مونږ په تور مسلمان مونږ کم شل نو چې کوم شیلز مونږ په میډیسن فیکټری کې راغواړو نو پاره کې به مونږ دا خبره کوو چې مونږ کوم شیلز تاسو راکوي چې دا د کولیجنز نه جوړي او د کوم کولیجن د بونز نه جوړي چې هغه بونز د داسې زناوري یا د داسې انشوز چې د دې کله هایډرالیسز وشي د دې کله هایډرالیسز وشي. ټیک شولا. بیا د کیپسول اډوانټیجز لرازو چې اوس مونږ سره دا کیپسول ولې مونږ خوښو چې یاره دا کیپسول ښه ډوزج فارم دی. نو په هغې کې مونږ د دې اډوانټیجز هم وایو او په کوم وجوهاتو به بیا دا مونږ نه خوښو هغه هم وایو. نو اوس هغه اډوانټیجز دا دي. اولنۍ خبره دا ده چې کیپسول کې مونږ هم سالډ ډوزج فارم اچولی شو سالډ یعنی پاوډر وغیرہ او سیمی سالډ هم پکې اچولی شو. لکه سیمی سالډ پکې څنګه اچولی شو تاسو دغه ته وګورئ ایویان ته وګورئ ٹھیک ده سنگو بیان ته وګورئ نو هغه هم کیپسولز دي. ٹھیک شو. بیا د تداوی مچ ایویان په کم کیپسول شیل کې اچولی شي هغه په ټایپس کې د دی وایو. صحیح ده. مخکې اوس دویمه څه خبره ده چې یو خدا ده چې سیمی سالډ او سالډ ځوانه پکې اچولی شي لیکوډ والا ډوزیج هم پکې اچولی. دویم ده ایزی ټو سویلو. یو سړی ګولې نشي تیرولی کیپسول چونکه پیلیټیبل سیز دی زړیم اخلي نو په اسانه تیریږي ایزی ټو سویلو دی. صحیح ده. دریمه خبره ده اټریکټیو ډوزیج فارم دی اور کشش دی. ٹھیک ده. سلورم خبر کم ایڈوانٹیج دے افیکیسی دا مینی ڈرگ چې کم دے انکریز دا ان دا فارم اپ کیپسول کا افیکیسی بارا کم خبر وکو نو چې کم من کیپسول زخلو دا کیپسول افیکیسی اکثر من سرا سیوائی پا نسبت دا نور ٹیبلیٹ او دا دی سیزونو خوا. بلا خبر دا دا کیپ کچ سیوسیز دے یو پاوڈر دے او دا غیر ٹیسٹ
unpleasant de ya bitter taste de kalwa de no agamung che pa capsule shell ke ban ko no mung te da zaiqe sa pata ne lagi da zaiqe mung ta sa pata ne lagi no unpleasant taste pa ke mung mask kawle shu masking pa ke ko sahi da bala khabar da da che disintegration che kam de reliable de disintegration ha ga amal le che kala da stomach ta la shu pa stomach ke de hal ke dal hal pazir yo ta pa sada pukhto no da tablet ga aksar reliable nahi baaz tablet mang sara da sira shi che da ga hardness sewa ya gazar na di thi kegi disintegration da ga zam na kegi khud ke capsule bas same insha allah zar badal kegi ha aur pas ek capsule che kam de color to avoid mangi color ku baje capsule mang color capsule akhlo tik chola no paghi bande da de direct sunlight pe hum asar na kai zaka che color wala takam worke aur kawle she us the capsule disadvantage sri awlane nuksan khoida de che pa tablet ko jodawlo kharcha kam razi pa nisbat the capsule expensive de yowa khabar da da kalam che ta so prescription bara ke soch ka hoy no de tul na awl ba de garib bara ke soch ka hoy چی او سیز ارزانو مغتا ملاو شی پوٹینٹو می او افیکیسیم خواهی صحیح ده؟ دره ما خبر دوی ما چکم نقصان ده نو پا دی که منگا اکویس یا الکوهلک پریپریشن نشوا چاولی لکه او با پاکی نشوا چاولی او بو والا چکم دی اکویس والا دی او الکوهلک پریپریشن پاکی هم نشوا چاولی الکوهلک چکم وائن بغیر دی کنا ٹھیک چا ایتانول وغیرہ زکا چکا دا منگ پا دی که وروا چو کنا نو دا منگا سرا کیپسول شیل خود او بو سره بس ختمیږي کنه ختمیږي کنه استایلی شي اوس هایگروسکوپیک یو سیز ده هایگروسکوپیک مونږ سره په دې انډستری کې یو سیز لګیدلې هغه ته وای هایگرومیټر سوې وتا هایگرومیټر هغه میټر ده چې د هیومیډیټی ناپ کوي څنګه ناپ کوي نبی ناپ کئو نو ده نمائی کانٹرول با پا انڈسٹریل پا پروڈکشن ایریا کے دیر ساتے چکن بازی کیپسول دا سیسیز دے چی دیتا معمولی موائسچر ہم ملاو شو نو دیستا خراب شی چی پڑ شی او کسن لائٹ و تا سیوا ملاو شو نو دے بریٹل دے ماتی گی نو ہائیگروسکوپک سبسٹانس چی دا کم سیز نا منگا سرا نمی روزی اگا منگ پا دے کنشو بندہ ولے encapsulated kawale kata su gorai the hygroscopicity control kawalo da para munga pa egmentin tablet ke mangsare uduke balakhte pruti chage tawai silica gel back pati pruti da gore poison dida bana khule ta bana chawai tik chora da silica gel back sakar kai da hygroscopic de hygroscopic da de chede humidity control kai kade golo band sal khola razim kara na ga de zan tara kai no pa capsule ki khosara ta danish bandawal silica gel kana ha tik da us types wayu the capsule types mang sara sidi the capsule mang sara dua basic types di یو سافٹ جیلیٹن کیپسول دے یو ہارڈ جیلیٹن کیپسول دے اولنے من سافٹ جیلیٹن کیپسول وایو دا جو یوز کیگی دا سدا پارا آئلز من پدی کی بندو او پوشولی او ایکٹیو انگریڈینٹ پدی کی ڈیزال آغا ڈیزال پا کیا چھتکو چکم پا آئل کی سسپینڈیڈی لکا ایویان ویٹامن ای دے ویٹامن ای دا سے من پا واٹر یا پا دغی کی نشو پا پاودر پام کی نشو نو دا من پا آغا آئلو کی سالو بلکڑی دی او پا دغا سافٹ شل کم بنکڑی دیو ٹھیک شو نو دویم چکم دے ایویان دی سنگو بیان دی وغیرہ چی نور کم دی ٹھیک شو لہا سافٹ جیلیٹن کی افسول چکم دے دی سافٹ جیلیٹن شل دے شل سافٹی ٹھیک شو لہا زکاو دا سافٹ جیلیٹن وی نرم ٹھیک شو کی دا نئی چی دا کولاو کا ہیڈ او باڈی پا دے کنے اگا پا غبل کی دا یونی یو سائزی ٹک شولا او سافٹ جیلیٹن چی کم دے جوڑی گی دا سنا دا جیلیٹن نا جوڑی گی خو پا دے کے وسارا گلیسرین او سربیٹال منگ اچھولی چی دا کیپسول چی کم دے الاسٹک جوڑ شی یعنی راخ کلے کی گی او دا پلاسٹک پشانتی نو دا سربیٹال او دا گلیسرین کمبینیشن کی دا ٹک شو او سافٹ جیلیٹن کیپسول پا کم کم شکلونو کی یا با دے اوول شیپ کی بزوی شکل کے انڈے شکل کے او یا با ٹیوب شیپ کی دا سیوگت گوندے کے او ورپس یہ منگ راؤنڈ شکل کے ہم ساتھو
ٹھیک شولا دا اومیگا 3 وغیرہ چ کم فش جیل آئل دی ٹھیک شولا ہارڈ جیلٹن کیپسول اگ دی چ دا ب نارملی یوز کیگی دا پاؤڈر دا پار دے کہ بمنگ دن پاؤڈر اچولی او د دی ب دو سائز ای ہارڈ جیلٹن بسئی دو سرون بی یو ب چ کم دے باڈی او بل ب کیپی باڈی او کیپ بل خبر دا دا ہارڈ جیلٹن چ کم دے دے جوڑ د سن دے د جیلٹن نہ جوڑ دے د شوگر نہ جوڑ دے او واٹر پ کے ملاو کڑی او دا غین چ کم دے ہارڈ جیلٹن کیپسول جوڑ کڑے دے شیل جوڑ کڑے شیل او پدی شیل کے بے من میڈیسن بندو یو تا باڈی وئی یو تا ہیڈ وئی دی باڈی تا میڈیسن راشی او دا ہیڈ پہ بنشی او دا چے کم مشین دا کار کئی اگے تا وئی کیپسول فلنگ مشین فل اٹومیٹک دے من یو طرف تا کیپسول شیل زورولو یو طرف تا کیپسول شیل زورولو ٹھیک شولا او بل طرف تا من پاؤڈر ور واچو اگا پاؤڈر راضی او دا کیپسول ڈکیگی او اگے باندے سکریپر بغی کیگی چ سومرا باندے تا اگا سونچا پریخی اگے کی تا تپا اگا ڈیجیٹل میٹر کے خکاری صحیح دا او پا اگے باندے اگا ہیڈ ورک لکیگی خپل پراپر پریشر پیدا کی او دیکھو کیپسول شیل یو کرپو کی دیکھو اوزی بیا تا چ کم دے بلسٹر تا یو سے بلسٹر پیکنگ کے الڑی منگا انڈسٹریز کی دا قتلی مو اوس خبر ادا دا چ ٹائپس ہم منگ دوانو ویل اوس ہیومن میڈیسن کے چ منگ سارا کم کیپسول یوز کیگی کم کیپسول یوز کیگی نو اگا 8 سائزز دی سو دی ات غٹ سائزز دی ٹھیک شولا پدی کے ددی تقسیم ادا سے کڑے چ منگ اسپرین پاؤڈر راواغستل سم راواغستل اسپرین پاؤڈر او اسپرین پاؤڈر پکې مونږ واچول نو پاغه باندې مونږ دوی تقسیم کړل د ټولو نه غټ سایز پدې کې دی 000 کم یو سایز دی 000 چې کله مونږ مایر کو نو پاغه کې مونږ سره 1000 ملی ګرام پکې مونږ سره سره لاله اسپرین پکې رااله ٹھیک شولا 1000 ملی ګرام پکې اسپرین راځي شول خغټ بیا د 000 نه لګ وړو کې 00 دی ٹھیک شولا 00 دی 00 کې موږ سره سمرا اسپرین رالل 600 ملی ګرام رالل ٹھیک شولا ورپسې به صرف 0 دی پاغه کې 500 ملی ګرام اسپرین راځي نو دغه دوانو نه دا 0 وړو کې راځي کنه د څه په خطر رواني دا به وړو کې کیږي بیا سایز 1 دی بیا سایز 2 دی بیا سایز 3 دی بیا سایز 4 دی بیا سایز 5 دی نو دا اته سایزونه شو ټوټل ٹھیک شولا او پدې کې کته حساب وکي نو پدې 0 کې 500 رالل پدې کې چې کم دی 300 راځي ٹھیک شولا پدې سایز 2 کې موږ سره 250 رالي پدے بل کے چکم دے 200 رالے پسائز 3 کے پسائز 4 کے 125 رازی ٹھیک شولا اور پسائز 5 کے چکم دے 60 ملی ګرام رالے سمرا رالے 60 ملی ګرام صحیح دا نو کزیات تر منگا او گورو نو چکم منگ سر ایم پی کلاکس کیپسول لے 500 ملی ګرام نو منگا سائز 0 استعمال ہو نو منگ سر کیپسول زیاد تر 500 ملی ګرام دے ٹھیک شولا نو منگا زیاد تر استعمال دا سائز 0 کو او دا سائز 2 کو زکا چی 250 ملی ګرام دی او زیاد تر 500 ملی ګرام دی نو دا منگ سر ڈیر یوز کی گی ٹھیک دا دا دی سائزو نو بس